الرحمن الرحیم د لمړي کال د دوهم سمستر درنو محصلینو السلام علیکم. نن زموږ او ستاسې درس موضوع ده receptor for antigen in lymphocytes یا په لمفوسایتونو کې د انټیجن آخذې یا ریسپټرونه. انټیجنونه د ټي لمفوسایتونو د سطحي آخذو سره په هماغه لارو کې چې انټیجن انټي باډیګانو سره یوځای کېږي رابطه جوړوي او لکه دغسې دغه آخذوي مالیکولونه نااستواره قطبونه یا پول څخه چې لکه د هیمورال انټیبادیو د نااستوارو برخو په څیر جوړ شوي دي، مګر د دوی تړلې قطعه د حجروي غشا سره ډیره کلکه رابطه جوړوي. حجروي غشا سره ډیره کلکه رابطه جوړوي چې دغلته په دې شکل کې به زه تاسې ته دروښیم چې دا په دې شکل کې تاسې ګورئ یو ټي سل دی، دا ټي سل ریسپټر دی، فارنګ پروټینز دي، دا خپله سلسل دی، اډهیژن دی، د سر حجروي نښتنه ده او دا پروټینز دي، دا انټیجن پریزنټینګ سل دی چې دې ته داخلېږي. بل عنوان دی د ټي سل مختلف ډولونه او د دوی دندې. ډاکټر صاحبانو دا ثابته شوې ده چې ټي سل یا ټي لمفوسایټونه په دریو برخو باندې ویشل شوي. یو ته یې وایي هیلپر ټي سل یا مرستندویه ټي حجرات، دوهم ډول یې سایټوټاکسیک ټي سل دی یا حجرو ته زهري ټي حجرې، دریم مخه نیونکي ټي سل یا سپرسر ټي سل په نامه هم یادېږي. اوس هیلپر ټي سل او په مجموعي فعالیت کې د دوی رول. مرستندویه ټي حجرات یا هیلپر ټي سل د ټولو ټي حجرو د ټولنې زیاته برخه جوړوي. لکه د دوی د نوم څخه څرګند دی، اکثره دوی په مختلفو لارو د معافیتي سیستم په دندو کې مرسته کوي چې د یو لوی تنظیم کوونکي په څیر د معافیتي دندو کې خدمت کوي. تاسې په دې شکل کې ګورئ دا هیلپر ټي سل د مختلفو لارو د دې سره معافیت کې مرسته کوي چې دا یو شمېر لمفوکینونه افرازوي، مواد افرازي چې دا افرازات د لمفوکین په نامه یي او دا د نورو معافیتي سیستم حجرو کې او همدارن د هډوکي د مغز په حجرو کې هم اغیزه کوي. تر ټولو مهم لمفوکینز چې د هیلپر ټي سل په واسطه افرازیږي په دې ډول دي: انټرلوکین 2، انټرلوکین 3، انټرلوکین 4، انټرلوکین 5، انټرلوکین 6، ګرانولوسایت، مونوسایت کالوني سټیمولیټینګ فیکټر او انټرفیرون واي. دا لمفوکینونه افرازي. اوس بل عنوان دی د لمفوکینز ځانګړې تنظیم کوونکي دندې. د هیلپر ټي سل د لمفوکین په نشتون کې معافیتي سیستم اکثرا فلج وي. په حقیقت کې دغه هیلپر ټي حجرې دي چې د ایډز یا اکوایرډ ایمیون ډیفیشنسي وایرس غیر فعال او تخریبوي. یعنی د وایرس په واسطه د حجره غیر فعال او تخریبیږي، کوم چې د بدن د انتاني ناروغۍ په مقابل کې په مکمل توګه په غیر محافظوي ډول سره پاتې کیږي. یعنی دا حجرات دي چې انتانات ختموي، ایډز دا هیلپر ټي سل ختموي. له دې کبله د ایډز اوس ښه پېژندل شوي
وژونکې اغېزې د همدغه تاثیر د میکانیزم له کبله منځته راځي. نور خصوصي تنظیم کوونکې دندې د هیلپرټیسل په دې ډول دي: د سایټوټاکسیک سیل او سپریسر ټي سیل د ودې او تکثر تنبیه. ډاکټر صاحبانو، هیلپر ټي حجرو په نشتون کې سایټوټاکسیک ټي سیل او سپریسر ټي سیل د حجرو تولیدولو کلون یا کالوني ډیر انټيجنونو په واسطه ډیر کم فعالیږي. د انټرلوکین 2 لمفوکین په خصوصي ډول قوي تنبوهي تاثیر په سایټوټاکسیک ټي سیل او سپریسر ټي سیل باندې واردوي. پرته له دې د دې څخه یو شمېر نور لمفوکینونه هم قوي تاثیرات لري، خو انټرلوکین 4 او انټرلوکین 5 هم په دې باندې اغېز کوي. بل د پلازما سیل او نورو انټي باډیو جوړېدو لپاره د بي سیل د ودې تنبیه او د هغې ډیفرنشیشن دا بل عنوان دی. انټيجنونو مستقیمې اغېزې د بي حجرو د ودې، تکثر، د پلازما سیل جوړېدل او انټي باډیګانو جوړېدو او همدارنګه په خفیف ډول د هیلپر ټي سیل د مرستې څخه پرته سبب کیږي. ډېر کم، اکثره هر وخت ټول انټرلوکینونه د بي حجرو په ځواب کې برخه اخلي، بلکې په خصوصي ډول انټرلوکین 4، 15 او 6 دغه درې ډوله انټرلوکینونه په قوي ډول په بي حجرو اغېزې کوي. نو د دې کبله دې درې واړو ته بي سیل سټیمولیټنګ فیکټر یا بي سیل ګروث فیکټر هم وي. بل عنوان دی د ماکروفاج سیستم فعالېدل. لمفوکینونه په ماکروفاجونو هم اغېزې کوي. لومړی دوی د ماکروفاجونو مهاجرت ورو کوي او وروسته بیا په کیموټاکټیک ډول د التهابي ساحې پورې نښلي او بیا په ډېره زیاته اندازه ماکروفاجونو د تولید سبب کیږي. دویم، دوی ماکروفاجونه فعالوي، یعنی انټرلوکینونه، لمفوکینونه چې ډېر زیات مؤثر فاګوسایټوسس سبب شي او د دې اجازه ورکړي ترڅو تیرې کوونکي باکټریاو ډېر زیات شوي شمېر باندې حمله وکړي او هغې تخریب کړي. په خپله په هیلپر ټي سیل باندې فیډبیک تنبیه کوونکي اغېز. دا بل عنوان دی. ځینې لمفوکینونه خصوصا انټرلوکین 2 په خپله په هیلپر ټي سیل باندې مستقیم تنبیه کوونکي فیډبیک مثبته اغېزه لري. دغه اغېزه د هیلپر ټي سیل د ځواب د زیاتوالي کې وسط ورکوونکي په څیر دی او همدارنګه د ټول معافیتي ځواب د تیرې کوونکو په مقابل کې زیاتوي. اوس سایټوټاکسیک ټي سیل. ډاکټر صاحبانو، سایټوټاکسیک ټي سیل حجرې مستقیما تیرې کوونکي حجرې دي چې دا د مایکرو ارګانیزمونو حتی په عین وخت کې د بدن د ځینو حجرو د وژلو وړتیا لري. له دې کبله دغه حجرې د وژونکي حجرو یا کیلر سیل په نوم هم یادېږي. سایټوټاکسیک ټي حجرو په سطح کې پروتینونو آخذې د دې سبب کیږي چې په قوي ډول د ارګانیزمونو د هغو حجرو سره په خپله سطح کې خصوصي رابطې انټيجن لري، په کلک ډول رابطه جوړوي، چې وروسته بیا دغه سایټوټاکسیک ټي حجرې ځینې سوري کوونکي پروټینونه چې د پرفورین په نوم یادېږي افرازوي، چې بیا یو زیات شمېر سوري تر حملې لاندې راغلي حجرو په غشا کې منځته راځي، چې بیا وروسته انټرسټیشل سپیس څخه په سري ډول مایعات حجرې ته جریان کوي. پرته له دې او حجره وژني، پرته له دې چې سایټوټاکسیک حجرې مستقیم ډول د حملې لاندې راغلو حجرو ته سایټوټاکسیک مواد آزادوي، اکثرا ډېر ژر د حملې لاندې راغلي حجرې پړسېږي او ډېر ژر منحل کېږي. بل عنوان دی دا ډېر مهم تاثیر دا دی چې سایټوټاکسیک ټي سیل وژونکي حجرې وروسته له دې چې سوري منځته راوړي او مواد ور انتقال کړي د میزبان حجرو څخه یوې خواته ټیله کېږي، چې وروسته بیا یو شمېر نورو حجرو خواته حرکت کوي او په عین ترتیب هغه هم وژني او بیا په انساجو کې اکثرا تر میاشتو پورې پاتې کېږي. حتی سایټوټاکسیک ټي حجرې په خصوصي ډول د انساجو لپاره چې د وایرسونو در حملې لاندې راغلي وي
وژونکي دي، ځکه یو زیات شمېر وایرسونو پارټیکلز د بدن د حجرو په غشا کې غافل کیږي، یعنی پوښ کیږي، او دا وایرسونو انټیجنسټي د ټي حجرو جواب سلبوي. همدارنګه سایتوټاکسیک ټي حجرې د سرطاني حجرو په تخریب کې او د زړه پیوند شوي حجراتو او نور حجرې چې شخص څخه بدن ته اجنبي وي برخه هغې په تخریب کې هم برخه اخلي. سپریسر ټي سل د نورو حجرو څخه ډیره کمه پوهه د سپریسر ټي حجرو د پاکله ترلاسه شوې، مګر دا د دې وړتیا لري چې د سایتوټاکسیک او هیلپر حجرې متوقف کړي. عاقبت په دې ده چې دغه متوقف کوونکي دندې کوښښ کوي چې د نورو حجرو فعالیتونو په تنظیم کولو کې خدمت ترسره کړي، او په دې ډول د دې سبب کیږي چې زیات معافیتي عکس العملونه منځته راوړي چې دا ښایي شدید ډول بدن ته تخریب کوونکي وي. له دې کبله د متوقف کوونکو حجرو او مرستندوی حجرو سره یو ځای تنظیم کوونکو ټي حجرو په ډول تقسیم بندي شوي دي. ټي حجرې دندې په لاندې ډول دي. د هیلپر ټي د سپریسر ټي حجرې فعالوي چې دا حجرې بیا د منفي فیډبیک په څیر عمل کوي او د هیلپر ټي حجرې کنټرولوي او په بنفسهي ډول یا اتوماتیک ډول د هیلپر ټي د سیستم د فعالیتونو سویه مقرروي. دا هم امکان لري سپریسر ټي سل د معافیتي سیستم د شخص په خپل انساجو باندې د حملې قابلیت محدود کولو کې غوره رول ترسره کوي چې دا معافیتي تحمل یا ایمیون ټالرنس په نوم یادیږي چې په راتلونکي برخه کې تشریح کیږي. دا اوس تاسې اوسنی درس د ایډوکیشن ځای کې